سرجيت اللي زي زي راكي ما تقول بسم الله الرحمن الرحيم شيخ لي زي راكي يا رك في وردي بس كم قي زي بقول شيخ صادق يا رك ترى زي بني يا رب Whatever.
خبره ځانو د عمر د بدی سره کار نه لري. دا څنګه د یو سړی په بدی نه لري هغه بیا نه مري. نو دا حکومت یې هم ګردول دی، دا منګی هم په خپل سر باندې ماتو، دا خبرې هم ګردول دی. هغه حکومت چې هغه مخکې موږ کور اوس مې ډېرې زیات کوي، که نه په مالو په جرو کې سوارله سوارله سي په یاره د ګرده تن سودو د غواو د مرو د داسې سوري. هغه حکومت چې کله زموږ کادر مخکې کوي هغه په خوا چې کوي اوس کور ته موږ نه راځي، میجر هم کور ته راځي، کرنل هم کور ته راځي. سیاسي مشران هم موږ له ګرده کور ته راځي، موږ هلته په کور عزت را کوي. پخوا به موږ په ګېټ کې ورته ولاړ ول، میټین شروع دی داسې ورپرې سو. نو دا وجه چېشته اوس دونه قدر دا خدای اوس پر موږ دا پیرزوینه یې چې را ترین ترابه د بېرته زلالت کې ووسېدی اوس یې راپورته کړ. دا به د خدای پیرزوینه یې چې اوس ګوره دا زموږ اوله پلا ده چې دا دوکۍ له راغله. بیا ګورو چې بیا موږ په ژوند کښې راسو که نه سره. نو دا خو به خدای پاک په موږ ته یو لاره جوړوي ترابه ده، که بیا نه را جوړوي ګر عمر په ناسبزیو د ناصرانو نه وي. زموږ کوم یو خدای دی که نه Yeah.
سلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أول خو قدر منو ملمنو كم سيز مرازيزان كتا لغولستان دي لبشن دي لكوچلاغ دي داز مرازيزان دي ترينان دي دوی راغلی دي مرد دوی تا خوش آمدید وایو دوکای کی او مرد دا دوی دیر دیر شکریہ دا کهو دا هر چا خپل کارو نئیه دا هر چا خپلی زندگی او دندی دی دوی مرد دا خپل قیمتی وقت را وکشای او مرد دا خدمت و موقع را تلا مرد دا دیر شای ارزیه لکه دا دوی سی دا یو شای ندی مرد دوی دا یو خدمت ندی کاری که دا باید خدا وای سی دا دل تو ترین دی که دا تل ترین دی سی چه ترین پراتیو هر سری پر کور دوی لمرد شپا کولای مرد دوی خدمتو نکولای پا نانا صاحب کی پا تل کی پا دکی کی لیکن اوس خو وخت دوی سم دستا فیلال مرد دوی دای خاص خدمت ندی کرده مرد خو نورم او میلمانه و نمرد دوی تا توجه آور که زره خون خوشته سی پا دا علاقی مرد دوی گرزوونی وای زهم مرسره ملک صاحب دا ترین سران اتاس کسران خود اس خام خانم پا چکر دین مرگری سو اسنا ناس آب للا راستا مر دوی تا شهید وایا سی عزیزانو مر داده داده دا ترین دا ترین سی داوی اللہ دا توری پا زور لد کاکر رایسته دی دا دل تیرا بولی دا داده ترین احمد دی مر دا اخبر احمد دوی تا شهید وایا ہو زمر بیکاری هم ستا زمر کمزوری هم وی آغا زمر بی اتفاقی دی آغا نور پا مر کلیاری پیدا کی اوس لکه څنګه موږ محمد عمر خان چې وویلې چې خپل حق به غواړو موږ داسې یو څه وخت ځوانانو ثابته کړه ده چې حق یې غوښتی نواب صاحب چې د پښتانه نواب دی په داګه پښتانه کې یو نواب دی هغه نواب صاحب ته د زموږ دغه خوار قوم ودرېدی د هغه موږ باندې لیزه لاټ کړې وو چې ناصر دې ورکړی وي دا خوار قوم ودرېدو د چا به پنځه کارتوسه ول د چا به نه ول لیکن دا قوم یې خپل همت باندې د دا نواب صاحب اول لیز بند کړی دی په دې کې نواب صاحب پر موږ پر قوم پر مشرانو پر سرکاري ملازمانو باندې فایران هم کاټ کړ ناصر جن ملګری وو هغه ورشیای چې دغه سړی دی دا دی دا دی حتی کې ته ما پورې ستا مصر یې هم نه کایله ستا په علاقې کې دلته دا قومونه دا غواړي دا دی ته یې وینې یا نن دا وطن له تا پردی دی سیستا مصر ستا زنانه د ده په دا دوه کیلومتره کې دا حفاظت باندې نسي تېرېدلی دا زموږ عزیز نن موږ ته دا دی راغلی دی چې غیرت وکړئ مړانه وکړئ خبرې هم دغسې دي لیکن دا هم درته یایم دا خپل قوم له یایم دا زما د دوکۍ عزیزان چې یاسته دا هم درته یایم چې له ځانه یو لوچا او لغړای هم مه جوړوه چې هر چا له پر نښې ولیاړې محمد عمر خان درته وویل چې د خپل حق دپاره حق وغواړه په زوره به یې غواړې درې به لیکن دا نه چې ته په لیارې کښې ولیاړې لارش کوې دا نه چې ته په ولیاړې له ځانه دې غونډه جوړ کړې د خلکو ښځو او عزت له درې دغله به هم ګورې په دې کښې به تمیز کوې له ځانه به لغړای هم نه جوړوې ځان قوت جوړ کړه په دا الیکشن کښې دې دا دي ومنل چې دغه یو کلی دا څو ترینه دغه دا ترین چې زموږ د دوکۍ ترینان یو له نانا صاحب و سړي روان شې تر منډېټکه پورې دغ ترین ثابته کړه که د بوري کاکر دی که د مسخیل مسخیل دی که د بارکم کېترار دی درو سروزې لولی دا ثابته کړه چې زه یو قوت یم الیکشن کولی شم نو ستاسې همت غواړو زه بیا د دا مېلمنو د دا ملګرو ډېره شکریه ادا کوم چې دوی موږ ته خپل قیمتي وخت راکوي او موږ ته یې د مېلمستیا موقع د خدمت موقع راکوي.